الله الرحمن الرحيم أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون سورة الواقعة الشمس فارا آية نمبر 71 اللہ جل شانہ مختلف انعامات بیانی نمخ کے دا مطعوم ذکر وشو بے دا مشروع ذکر وشو نوسا اللہ تعالیٰ وی دا کمگو چی تاسو بنوے نو آیا دا غوان تاسو پیدا کری دیو کمگو پیدا کرو افرائیتم خبر را کے ماتا النار اللتی آغور تورون دا تورون دا مشتق دے دا اورید النار ایتو قیدون اللہوی دا کمور چی تاسو بنوے نو انتم منشاتم آیا تاسو پیدا کری دی شجرتها آغاونی دا حاغی دا زنانا چی اور بلی نسلر گلان دی کی دو سبان دی کی دا غیبان دی تا پاربے کی از زنت بولی او دا لاندی چی کم دا کی پراتی ناغی تا از زنت دوی یا مفسرین لکی چی دینا مراد اغا ماهو دور دی دی عربو که دان سی ونوی چی اغا بشنی یا بل شروع جنگی دی نغاو بلی دی کل مرخ والعفار والکلخ اغا ونی اولال باندشنی چی بیسانگ یا بل سر جنگی دی ناغی نبو بلی دو نو اللہ وی انتو منشاتم شجرتا آیا تاسو دا ونی پیدا کری دی یم نحن منشئون یا مون پیدا کرون کی نو دا آیات دلیل دی پدی باندی چی قیامت برازی و دوباره بیم حق دی سنگا چی اللہ پدی قادر دی چی پشنی ونا باندی ور لگئی حالان که دا شین بوٹی او دا ور دی خپل منس که تزاد دی و بیم اللہ تعالی پی ور لگئی لکه سورت یاسین پا آخر که تاسو بیلی الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا ستا سوربا غزاد تی چی پشین بوٹی باندی اور لگئی او تا سو پخبول استرگو باندی مینی لکا پخوا زمانه که چه انسان ترخی نو کردی ناغا بکره بی جنگول واغی بی اور بکو نو عربو که دا غبوتو چی دا بیو بل سر جنگی دنو دی با اور کرو نو دا اور دا یولوی نعمت تی مفسرین نکیو خو انسان پی زن لیو سیز پخی کچه سیز انسان نشو خوڑی داغا رنگی روڑای پی پخی رنا پی حاصلی گرمائش پی حاصلی خاص کر چکم مسافری و متاع للمقوین چونکہ عرب خانه بدوشو چکم جا که بواخون والتا باغی خیمه لگولا نبیه به دشپی اور بلا نیو به زانم گرمو او بل بداو چه درندگان و شرمخان اغید اور لنرازی داغی نبی زان بچکو او بیا خاص کر چکم بڑی سخی خلق لکه عربی که مطل دی کسیر و رمان دا چاچی با منمانه زیادو نو داغی انغری که بیره زیاده و نویله که فلان اون کسیر و رمان دی لابدانه پا کدی زیاد سخی دی پا دیکی یو تیسوی دی خاتم طایی دا پیغمبر علیه السلام دا بیست نمخ که وفات شده دا باره که تاریخ دا بلعربی لیکنی دی وزان لبی خوراک میکن دیواز بیروتن نخورا و سوگو پیدا شو آغا سر بیخورا و کنین آغا خوراک بیو برزا پلار وفاس و نیکو ولی اوخان رو بی دا اوخان سر آغا پلار قافلت دا مسافر من دو بی وشی دا دو اوخان پاتی یتا سر بود سادر پروگو پور تراغ آنی که اوتیل که اوخان دی سر او ساق مسافر و اغیل ما وار کر دا کور او باس بیز برا او دا قصیده بیا بیره دا په ګوره زندي کپ او خان باندې چې کوم دي د کور او واسه پیغمبر علیه السلام چې په غزو او تاس کې کله نو د پقیت کړه پیغمبر علیه السلام باندې تعریف وکړه وی خدای حاتم تعین ور ده نو دی به د غور بلون چې کوم به شخیانو د غي خیمه کې په ټوله شپه ور بلی ده د دې مطلب به دا و چې دا موجوده وخت کې شخی خلک دي او یو حدیث کې راغلی د نبی علیه السلام فرمایلی الناس و شرکاو فی الثلاث ابن کثیر رحمه الله دا روایت ذکر کړی دی
وی خلق پدری نعمتونو کې شریک دي. یو الکلو واخو دا کم واخه چې فصل کې پخپل را خطری دا انسان نشي منع کولی. البته که د زمیدار فصل ته نقصان رسی نو دی بیا خپله وباسي خو څوک به منع کوي نه. او دویم الما اوبه چې دي کمې اوبه چې عامې یو خو یو انسان ځان لبور یا کوی کوي. او دریم انار اور دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دې کې خلق شریک دي. او روایت کې راځي چې لم یمنعنا دا به د چا نه منع کول نشي که د چا په کار وي. نو ګوره الله تعالی وایي تاسو دا اور بلوئ او د دې نعمت شکریا نه ادا کوئ. زمونږ په زمانه کې د اور دپاره نور اسباب الله تعالی پیدا کړي دي لکه ګیس دی، خشاک دی، کویله ده، تیل دی، او دا ټول د امت مسلمه سره دی. نو هغه زمانه کې په هغې باندې هغه نعمت او مونږ دپاره دا نعمتونه دي لکه پیټرول شو، ګیس شو، کویله شو. نن په هغې باندې انسان ژوند روان دی. نو الله وایي نحنو جعلناها مونږ ګرځولې دغه اور تذکرتن دا نصیحت دی دپاره د هغه علمي مور چې هغه د جهنم مور دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل نارو هذه تو قدونها وی دا کوم مور چې تاسو دنیا کې بلوئ نو جزءا من 70 جزءا دا د جهنم د اور او یا یمه حصه ده. نو دا دومره ګرم دی چې مونږ یې نشو برداشت کولی نو چې هغه اور به څونه ګرم وي. نو الله وجعلناها تذکره دا اور په دنیا کې د انسانانو لپاره موږ یو عبرت ګرځولې دي چې د جهنم هغه اور یاد کړي. د وژنې مفسرینو لیکلي دي چې ډېر سلف او مشران داسې چې د دنیا ګناه اراده به زړه کې راغلي نو دا به ته به داسې اور ته ونیول چې ګوره دا اور نشي برداشت کولی د آخرت اور به څنګه برداشت کړي. دا ډاکټر اشفاق احمد دا یو ډېر الله والا سړی تیر شو امریکا کې پاتې کېده خو پیسې وو. دې لیکي وي چې کله زما د ګناه خواهش شي نو زه داسې اور ولګوم هغې ته ګوته نو بیا زه نشم برداشت کړو. نو وی سوچ کوم چیرته ته به د آخرت هغه اور څنګه برداشت کړي. نو الله وایي جعلناها تذکره دا مونږ ګرځولې د نصیحت دپاره ده مخکې د هغه علمي اور نه چې جهنم اور دی. یا تذکرتن ای تبصرتن من الظلام دا اور مون ګرځولې د رڼا په تیاره کې. یو مسافر په لار روانې د رڼا نه هغه فایده اخلي لکه تاسو د موسی علیه السلام واقعه مخکې تفصیلا ویلي وو. او ومتاعا په دې کې فایده ده د مقوین لپاره د مسافرو. مقوین دا د قوا نه مشتق دی. قوا په عربۍ کې ویلي شي القفظ صحرا بیابان ته وایي. دا اور نه خو ټول فایده اخلي او د سفر په حالت کې بیا ډېره فایده ترې اخلي. الله وی فسبح بحسم بسم ربک العظیم. مفسرین لیکي په دې آیات کې تذکرتن مخکې راغی او متاع وروسته راغی. دا فایده غشتل وروسته ذکر شو او عبرت مخکې بیان شو. امام رازی رحمه الله لیکي دا ځکه چې اصل ژوند د آخرت دی. نو ګور الله وی جعلناها تذکره دا اور یو عبرت دی که څوک ته عبرت اخلي. ومتاعا وروسته بیا وی چې فایده د موقین لپاره ده مسافر. فسبح بسم ربک العظیم فسبح انزه پاکی بیانوا بسم ربک پنوم درخ پل سرا العظیم غذات چلوی دی. بعد مفسرین وچی دا اسمو لفظ مقهم دی. اصل دی سبح اسم ربک العظیم او یو سو کوچی نا دا باز زائد دا او اسم ربک کی اشاره دیتا دا څنګه دا الله جل شانه ذات منزه دی. لدا چې داغه اسماء منزه دي لکه یو انسان چې لوی داغه د نوم توهین هم شو کړی داغه د شان خو له لوی خبره ده. الله تعالی وی چې ګوره د ما تنزیه او پاکي بیانوي نو بسم ربک سره د نوم درب تعالی عظیم چې ډېر وی دي. افرایتم خبر را کې ما ته النار التي اغو تورون چې تاسو بلوي انتم من شاتم ایا تاسو پیدا کړی دی شجرتها غوونی د هغه ام نحنو المنشئون یا مونږ پیدا کوونکیو. نور الله تعالی امت مسلمه رټو وسایل پیدا کړی دی خدای رسی امت کې ځای نشته. په 1970 کې د پاکستان یو مشر تلو شاه فیصل بادشاہ اوسو دي تا داغه به سیګریټ سموکینګ به
دے شی پلانٹ تو نہ متن نہ نو تری دا سیگریٹ مول کدا دا پیٹرول دی او تو وین دما دا پار تے او بن دا بن ک چھ بن ک دا بار دنیا نہ لگے تے شو ہو چھ گور مون تے پیٹرول اور شائی بند شو مون تے تکلیف نہ ہو تے گور دما دی سیگریٹ کے مطلب نہیں تا تا مخبل مقام چھ تا یو من دا پلان بن ک گوند دنیا تا تے نہ سکے تر اللہ تعالی دی مولا نی پاور دے کرے په دنیا کې اویا فیصد وسایل امت مسلمه سره دي خو چې امت مسلمه مشرانو کې ځای نشته نو هغه وسایل ټول یهود او انګریزانو په لاس کې واغوش نحنو جعلناها موږ دا ګرځولې دي تذکرتن عبرت و نصیحت و متان او فدا غشتل دي د موقعین دپاره د مسافرو نو فسبح پاکي بیانوا بسم ربک سره د نوم د رب ستا العظیم چې ډېر لوی دی. استغفر الله.